ګران کتونکو، وی یو ځل د بادشاه د خپل فوج د یو څو کسانو سره یو غټ تیګه راواغسته، یو غټ کاڼی راواغستو او د سړک په مینځ باندې کېغوستو. په لاره کې دغه کاڼی کېغوستو او په خپلې لاړو یو غاړې ته پټ شو. صرف او صرف چې دا وګوري چې څوک راځي او دا کاڼی غاړې ته کوي، یو سیټ ته کوي او دا لاره اوزګاروي. اوس بادشاه یو غاړې ته ناست دی، یو سیټ ته پټ ناست دی. پرې کې مختلف قسم خلک راځي، لکه د بادشاه درباریان رالی، د کاڼي نه تاو راتاو شو، هیڅ څه مونږ کړل. صرف او صرف بادشاہ پسې یو څوک کنځلې وکړې او وویل چې بادشاہ دې لارو خیال نه ساتي او واپس لاړل. په دې کې نور خلک رالل، مختلف قسم خلک رالل، لکه غریب، مالدار او داسې نور ډېر. دغه ټول خلک به صرف د ریکانی نه تاو را تاو شو. بادشاہ پسې به یو څوک کنځلې وکړې، یو څوک بد ردې به ورپسې وویلې چې بادشاہ ولې دې د لارو خیال نه ساتي. خو چا هم ځان دومره په عذاب نه کو چې لږ خواري او محنت وکړي او دغه تیګه د دې لارې نه لرې کړي. په دې کې وخت تیرېدو تیرېدو تیرېدو، چې اخیر هم یو سبزی والا راغی او په خرګاډي کې ناستو او کلی چې وکتل چې لارې په مینځ کې یو غټه تیږه پرته ده او خلکو ته دینه مشکل دی، خلکو ته تکلیف دی. نو هغه څه وکړل، هغه راغی خپل خرګاډي یو غاړې ته ودرو او دغه کاڼي پسې دیکي او زورونه شروع کړل. ډېر خواري او ډېر محنت یې وکړ او اخیر هم په دې کې کامیاب شو چې دغه تیږه یو غاړې ته کی او دا لاره بیخي اوزګاره کی. نو چې کله هم هغه پر خپل کار کې ډېر خواري او محنت نه بعد کامیاب شو، هغه خپل خرګاډي طرف تر اتاو شو چې خپل سفر جاري وساتي. خو یو دم هغه د سخکاره شو، دغه نظر په یو بیگ باندې ولګېدو، په یو تیلې باندې ولګېدو کوم چې ډېر کاڼي لاندې شوی و. په مزه ورپسې راتاو شو او دغه بیگ دغه تیلې راوچته کړه، څنګه چې کلا وکړه او وی کتل نو څور د ښکاره وش چې دغه بیگ د سرو زرو د پیسو نه ډکو او ورسره یو ورکوډ شنه ختم وو. د بادشاہ له طرفه چې په خط کې دا لیکلی وو چې دغه سره دغه سونه د هغه کس حق کیږي څوک چې راتیګا غاړه تکی. نو په همدغه ځای باندې دغه سبزی والا جون د همیشه لپاره بدل شو. کچر دغه سبزی والا خواري، محنت او مشقت نو کړي او دغه تیګا غاړه تکړي نه و، نو هغه به تر اخیره پورې دا سبزی خرڅوله او یو سبزی والا بو. خو د خواري او د محنت نه بعد دغه جون مکمل بدل شو. نگران کتونکو، بالکل عمدہ شانتی زمونږ او ستاسو زندگی هم دا. مونږ چې په جون کې سم جوړېدل غواړو، سم حاصلول غواړو او کم مقصد ته تللم غواړو، بیا زمونږ په مخه کې کم امتحانونه دي، مصیبتونه دي، تکلیفونه دي، اندېښنې دي، سختې او تنګې دي. نو ردی مثال بالکل د دغه تیږې په شانتی رہے کومه چې بادشاہ پر لار کې خېوا. او عمدہ شانتی زمونږ او ستاسو په زندگی کې زمونږ حقیقي بادشاہ الله جل شانه هم د مشکلات او د مصیبتونو په شکل کې یو تیږه یې خېدا. دغه تیږه زمونږ او ستاسو د منزل په مینځ کې پرته ده، چې دغه تیګه نه اخواته هغه څه پراته دي چې مونږ تاسو غواړو، څه چې زمونږ ستاسو مقصد دی. که چېرته مونږ خواري او محنت وکړو، دغه تیګه د لارې نه لرې کړو، نو بالکل مونږ ته به زمونږ بادشاہ الله جل شانهو دغه بیک راکړي، کوم چې د سرو زرو د پیسو نه ډک دی، مطلب کوم چې د خوشحالۍ نه ډک دی، په کوم کې چې هغه څه پراته دي څه چې مونږ غواړو، څه چې زمونږ خواهش دی او څه چې زمونږ ارمان دی. او دغه یو خبرې خو یو ورکوټي ماشوم ته پته ده، که چېرته څوک محنت او خواري نه کوي نو د دې لپاره هر څه ناممکن دي او دا په خپل ژوند کې سم نشي کولی. یعنی که ته چېرته خواري، محنت، مشقت نه کوې نو دې مطلب دا دی چې ته خپل راتلونکي وخت، خپل مستقبل، خپل حالت په خپله بدلول نه غواړې. نو چې ته خپل حالت بدلول نه غواړې، خپل حالت ښه کول نه غواړې، نو الله تعالی به ستا حالت هیڅ کلم بدل نه کړي او ته به همیشه عمدسې لکه څنګه چې، ځکه چې الله تعالی په هغه کس باندې بیخي رحم نه کوي څوک چې په خپل ځان باندې رحم نه کوي. په خپل ځان باندې رحم وکړي، محنت او خواري وکړي، کوششونه وکړي، نو الله تعالی به ستاسو حالت ډیر زر بدل کړي او خامخا به بدل کړي، ځکه چې الله تعالی د یو کافر محنت هم ضایع نه بوزي. ګران کتونکو، زه یو موټیویشنل سپیکر نه یم، نه سندیپ مهیشوریم، نه قاسم علی شاین. زه په خپل په دغه لار باندې روان یم، مخکې تلل غواړم او زه دا غواړم چې ما سره نور څوک هم مخکې لاړ شي. نو که چېرته تاسو پرې سفر باندې د تلل لپاره بیخي تیار یې، نو بیا په کمنټ سیکشن کې ولیکئ وی آر ریډي. د کوم مطلب چې دی، آو مونږ تیار یو.